بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا من خو به صرف دا بچا پیروی کوو چې په کمې خبرې باندې من خپل مشایخ او مشران لیدلی دي. مسلمانانو د خپلو مشرانو او د اکابرینو خبرو مشرکین مکه گمراه کړي، بل هیڅ گمراهی نه وه، صرف دې خبرې گمراه کړي وو چې زموږ مشران ولې نه پوهېدل. د ابراهیم علیه السلام قوم دې خبرې گمراه کړې وو، د نوح علیه السلام قوم دې خبرې گمراه کړې وو، د لوط علیه السلام قوم دې خبرې گمراه کړې وو، د موسی علیه السلام قوم دې خبرې گمراه کړې وو، بنی اسرائیل دې خبرې گمراه کړي وو. او دا خبره چې څومره من کې دا دومره هغوی کې مفتی صاحب حدیث نه مانی. ما تاسو ته بله ورځ دا حاجی فرمان په تعزیت کې یو روایت سناو کړی و. مسلمان راځه چې زه تاله حدیث وخایم چې حدیث څه ته وایي. حدیث دې ته نه وایي چې خلکو کې اختلاف جوړ کی، حدیث دې ته نه وایي چې قرآن پنځه مفاهیم بیان کی، حدیث دې ته نه وایي چې قرآن یو څه وایي او دا به بل څه وایي. حدیث به د قرآن په رڼا کې محمد مصطفی خبرې ته وایي. زما رسول الله فرمایي لتتبعن سنن من کان قبلکم شبرا بشبر وذراعا بذراع. اے زما امتا، تاسو باد بنی اسرائیلو او د پخوانو قومونو داسې تابیداری شروع کوئ، داسې اتباع به شروع کوئ لکه یوه اولیشت چې بلې اولیشتې سره برابر وي. بعضې روایاتو کې راځي لکه یوه پاڼه چې بلې پاڼې سره برابر وي، تاسو به من و عن هغسې کېږئ. بیا پیغمبر پاک فرمایي حتی لو اتو جحر زبدل، بل ذی کہ وہی حتی لو اتو امه علانیتن، چه کچری پخوانو امتونو کی چوک دو گوه سوڑی تن نوتے وی رتا سبا دو گوه پسوڑو کی عبادت کر. او کا پخوانو امتونو کی چا مور سرا بدکاری کری تا سبا خام خاکو ہے. حدیث چه منی راشدار سرا امانا، نو چه دا امانی دا به بیا تسلیم کی چې منگ مسلمان پاتے نہیں، منگ صراط مستقیم پاتے نہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لتتبعنّ دو تاکید دی ور باندې، لام تاکید نون تاکید ثقیلہ دو تاکید، خامخا ضرور به ضرور بتا خود زرو امتونو پشان کیے گئے. صرف دانے دی ویلی جد ضرور امتونو پشان بکیے گئے، خام مخا ضرور بے ضرور دا وارا تاکید دیور بکیے.